ګران دوستانو سلامونه او احترامونه خراغلاست سپینو خبرو پروګرام ته هیله ده چې جوړ خوشاله او بریالي اوسئ. بیا هم ستاسو په خدمت کې یو. نن سه شنبه ده، د 2020 عیسوي کال د جنوري د میاشتې 28مه نیټه ده، او د افغان پیام تلویزیوني خپرونه د سپینو خبرو برخه ستاسو په خدمت کې ده. در آغاز دوستان عزیز، خبر اول تجمع از جمعیتی ها و وحدتی ها که البته جی محمد محقق و آقای دکتر عبدالله عبدالله و هم قطارانشان در ولایت پروان جلسه داشتن و اونا مستقیما اعلان داشتن که اونا خود میخواین با کسایی که با ایشان در جنگ هستن صلح کنن و در گفتگوها شامل باشن و صلح را که یک چند مشتی یک چند تنی گویا توسط حکومت افغانستان با گفتگوهای صلح فرستاده میشه اونا به رسمیت نمیشناسن. خبر جالب بود. همچنان دیروز بالای یک قرارگاه پلیس در پلی خمری طالبان حمله نمودن، تعداد کثیر افسران نیروی امنیتی را به قتل رساندن و تعداد کثیر زخم برداشتن. یعنی حمله طالبان و یا یک انقطاع بعد از یک ماه و بیشتر عملات طالبان آغاز می‌یابد و همچنان چگونگی سقوط هواپیمای ایالات متحده امریکا در ولایت غزنی البته به بررسی گرفته شده. خبر جالب او هم بود از طلو. یکی پای دیگر بالای اخبار هم صحبت خواهیم کرد و هم تبصره های شما را خواهان هستیم. توجب داریم. از 31 سال روز قتل عام مردم در سالنگ از سوی نیروهای اتحاد جماهیر شوروی اینجا در مرکز پروان یادبود می شود. در این نشست شماری از چهره های سیاسی می گویند که در دو دهه گذشته در برابر مجاهدین و ارزش های جهاد و مقاومت توهین شده است. ما 1 میلیون غربی و 1 میلیون سرلوج و پایلوج قبول داریم، دیگه برایم در پس کل مردم افغانستان. امروز مردم افغانستان کسایی هستند که در ولایات، ولسوالی ها، دهات ارزش های جهاد مثل مردم ها که چشمشون نگاه میکنند. ما در پرده ابتخار دیگه در کارمانی شید احمد شای مسود از کار پاتا سوه. عبدالله عبدالله رئیس اجرایه درباره صلح میگوید که ادامه جنگ در افغانستان راه حل نیست. به خاطر این درد و مصیبت پایان پیدا کنم. به خاطر از اینی بگیم که ما حاضر و آماده هستیم به صلح، به گفتگو، به گفتگوی همشمول در حیات همشمول با هر کسی که با ما در جنگ است. و در اونایی که فکر میکنم که با جنگ این قصر ختم میکنم و منتظر عزیزن که یا قوای امریکایی یا کمش یازادش میبره، اشتباه محض است. کاملا غلط خواندن تاریخ افغانستان است، غلط خواندن ذهن مردم افغانستان. وقتی که ما صلح میکنیم با اینا، بمی که 15 نفر یا 20 نفر بره صلح بکنن، همین صلح قابل قبول آیا با این ملت میباشد؟ امکان نداره. بروز چهارم ماه دلو سال 1367 هجری خورشیدی در یک حمله نیروهای اتحاد جماهیر شوروی در هنگام بیرون شدن از افغانستان، در حدود 1200 تن از باشندگان ولسوالی سالنگ پروان به شمول زنان و کودکان جان باختند. بیان دوستان و بیا هم دوستان خدمت کیو با خبر تاسی واورید آنچه آقای دکتر صاحب عبدالله عبدالله گفتن و آقای محقق فرمودن در این جلسه که ارزش‌های جهاد مردم قرا و قصبات افغانستان چون مردم که چشم خود دوست دارن یقینا باید دوست داشته باشن، اینا هم باید دوست داشته باشن. آقای محقق هم امروز زنجیر بردگی ناتو را به گردن خود انداخته و معاش بیگانگان هم میخورن. نمیدانم اینا از کدام روستای افغانستان هستن
و کدام ارزش جهادی را اینا پیگیری میدارن و این نسخه که مردم افغانستان در قرا و قصبات افغانستان جهاد افغانستان و مقاومت چون مردم که چشم خود دوست دارن ای کاش این نسخه را برای خود هم تفویض بدارن کتاب از اقل اگر مردم که چشم ندارن که ندارن کور هستن از اقل ذریع ایمان در دل و درونی از اینا باشه که هم امروز افغانستان در اشغال قرار داره و اینا مزدورای ناتو هستن و زنجیر اسارتی از اونا را در گلو و گردن خود انداختن. عبدالله یک مامور اشغال هست، حجی محمد محقق یک برده و مزدور دیگری و قماندان الماس و نمیدانم سالنگی و پالنگی اینا دیگرای هستن که یکی خود در رکاب از اونا قرار دادن و در طول 20 سال افغانستان با مصائب گوناگون گرفتار ساختن. این بدبخت ها لعنت بر این مردم های بشرف و پست وطن فروش که به ناموس فروش ناموس وطن اینا امروز باز هم از مقاومت میگن، باز هم از جهاد صدا بلند میکنن و باز هم مردم سفارش میکنن که جهاد و ارزش های جهادی را چون مردم ها که چشم خود دوست دارن و اینا میخواین با کسایی که با اینا در جنگ هستن با اونا طوری که دکتر عبدالله گفت میخواین در گفتگاه های صلح داخل شوند. من نمیدانم اینا از کدام زوایا صحبت میدارن در حالی که اینا فعلا توف توفیلی هم نیستن و در حتی در امی حکومت موجوده با کلی با حاشیه رانده شده دکتر عبدالله و آقای ترامپ مزدور خود آقای اشرف غنی را گماشته و یه آدم از انظار کنار رفته و در داخل خود اینا در تنشای جدل قدرت و قدرت طلبی قرار دارن، حتی هیچ کاره هم نیستن هم یعنی فعلا با او که حکومت افغانستان غیر قانونی با آن که انتخابات قلابی افغانستان به جای نرسید و یک حکومت سرپرست به معنای آویزان بالای شانه‌های ملت افغانستان به حیث یک طعنه، یک حکومت فاسد و غیر مردمی در افغانستان حاکم هست که امر و نهی از اینا حتی در درون کابل نمیچلد. به هر حال وی که 1200 نفر سالنگی در وقت خروج ارتش سرخ از افغانستان جان باختن ما همه تو یک فاجعه هیچ نشنیدیم. نمیدانم تاریخ حتی ثبت نکرده قوای ارتش سرخ از امو مجرای سالنگ بیرون شدن و حتی همی قوای احمدشاه مسعود و بعضی قوماش از اونا حتی یک فایر بالای از اونا نکردن. امو داستان دکتر برایدن که نیم جان با ننگرهار خود رساند و برای وقتی دوباره بر میگرده به انگلیسان میگه که با این مردم نمیشه و دیگه خود زحمت نتین، این مردم بیشتر صلح شور مردم هستن و از قوای ما صرف یک خود ما نیم جان خود به ولایت ننگرهار رساندم و اینا راستی صلح شور هستن و وطن خود دفاع میداره و یک تاریخ برای بقیه ها و کسایی که باز هم ولوله های آزادی و استقلال در درونشان حد اقل فروزانه هست. مگر بدا به حال امی مردم امی کسایی که امی مجرای سالنگ راه های عبور ارتش سرخ اینا گزمه می کردن نگه داشتن و با ارتش سرخ و حکم فرمایان از اونا یا قماندانان از اونا خط و کاغذ امضا می داشتن متارکه می کردن و ارتش سرخ از امی طریق اردوی اتحاد شوروی از امی مجرا با گزمی از اینا با همکاری و تبانی از امی مردم وطن فروش همه افغانستان با آتش نشانده بود. واقعیت
تاریخ افغانستان همی است و هر کسی اینا رو ببینه به روی از اینا باید تف بیانداز. به هر حال خبر دلخراش بود. به نظر ما وقتی هم تو مواقع از مقاومت میگن، نمیدونم مقاومت اگه منظوری از اونا ضد طالبان که آمده بودن تا اینا رو تارمار بسازه، جفای از اینا در برابر ملت افغانستان که سخت در حدود 10-12 سال جنگای داخلی، رقص مرده، آدم کشی ها، جنگای داخلی، خانه ویرانی ها، بدبختی های را حاکم ساخته بودن و بالاخره یک چند نفر طالب سفید پوش از قندهار از پین بلدک بلند میشه و اینا یکی پای دیگر چون گربه ها فرار میکنند در سوراخ ها و همه افغانستان تقریبا زیر سلطه طالب قرار میگیره. نمیدونم کدام مقاومت، آیا مقاومتی که در کابل کردن؟ نه. در پروان کردن؟ نه. در مناطق مرکزی کردن؟ نه. حتی رهبر از اینا عبدالعلی مزاری را به قتل رساندن. یعنی هر کدامی از اینا از حراس طالب افغانستان حتی ترک گفته بودن. دوستم با ترکیه، ربانی با ایران، امچای مسعود با کولاب و دیگه مناطق، هر کدامی از اینا فرار کردن و امروز زیر سلطه یک اشغال دیگه جمع میشن و از مقاومت، از جهاد و مجاهده صدا بلند میدارن. بدا به حال همین مردم واکن وطن فروش و مزدور و برده. به هر حال خبر بعدی، دوستان عزیز، حمله طالبان و شبخونشان بالای قرارگاه امنیتی در ولایت پلخمری بود که متاسفانه باز هم متکس کردیم. یعنی افغان علیه افغان قرار گرفته، طالب افغان و اردوی افغانستان که در رکابی از اینا میدوان، مزدور میشن، برده میشن، برای یک $4 لباس نظامی را به تن از اینا و ضد طالبان سوق میتن که گویا از وطنتان دفاع میدارین. وگر اونا خود میدانن که برای دلار کار میکنن و برای دلار جان میبازن، نه اونا شهید هستن، نه قربانی میتن، صرف برای دامی روزی خود به عسکری و نظامی و زیر رکاب دگا، زیر قمانده دگا، در برابر یک چند تا طالب افغان که از قرا و قصبات افغانستان واقعا بلند شدن، در جنگ قرار دادن، سوق داده شدن تا اونا ضد طالب بیستن و طالب هم شبخون و وجیبه دینی خود در برابر از اینا ادا میداره. توجب دارین خبر بعدی. اینجا در ساختمان شفاخانه مرکزی بغلان خانواده های گرد آمدند تا جسد های نزدیکانشان را که در حمله طالبان جان باختند به دست بیاورند. از ساعت 10 بوده که جنگ آغاز میشه، الا تا نیمه های شب هیچ کمکی به این نیروهای پاسگاه نرسیده. از دونی مجه شب که اینا تماس گرفتن با قماندانی همیه، با همی قماندان هایی که ریزرف بوده و بعدگه ارگان های امنیتی، هیچ کسی به مشکل از اینا رسیدگی نکرده و به اصری وقت به وقتشان رسیدگی نکرده که بالاخره همه از اینا جام شهادت نوشیدن. احمد فرید اندرابی، آمر سمت سیوم پلیس پلخمری و طاووس خوستی، فرمانده توله این پاسگاه، نیز در میان کشته شدگان هستند. افتر از نظامیانی که در ساحی خوجالوان در اونجا بودن و را شهیدایشان در اینجا میه و همچنان دو زخمیش است که زخمیانشان نسبتا وضعیتشان خوب نیست. در این درگیری به تعداد 16 تن از دشمن توسط نیروی پلیس ملی افغانستان از بین برده شده، با تاسف به تعداد 10 تن از نیروی قهرمان پلیس ملی افغانستان در این حمله دشمن شهید شده و به تعداد 2 نفر دیگرشان هم زخم برداشته. اعضای این خانواده ها می گویند که طالبان نیمه های دیشب بر یک پاسگاه پلیس در روستای خواجه‌الوان در شهر پلخمری حمله کردند. بله دوستان عزیز، تاثر از تعلم است تو که از کردیم بارها افغان توسط مرمی خود افغان کشته میشه و مصائب از زواید حال مردم افغانستان، خانم بیوان میشه و یتیم و یسیر به جا گذاشته میشه و کسایی که اهداف شوم دارن، افغانستان اشغال داشتن، اونا در حقیقت در غندی خیر نشستن در قرارگاه های نظامی و تماشا میدارن. این تأثیر از تعلم است.
خبر بعدی دوستان عزیز، دیروز اخبار حکی بود که یک تیاری با 89 نفر سرنشین ایالات متحده امریکا در ولایت غزنی در منطقه طالبان زیر کنترل طالبان سقوط نموده. همه سرنشینان از اونا به قتل رسیدن و اجساد از اونا به دست طالبان افتادن. بعضی ها عقیده به ای است که بنابر مسائل تکنیکی و مشکلات تکنیکی به زمین افتاده، مگر تا جایی که اخبار حکی بود ای از سطوح بالا فعلا منطقه کنترل میشه و کسی را نمیگذارن تا در هواشی یعنی سقوط هواپیما نزدیک بروان. مگر یکی از مامورین فکر میکنم حکومت افغانستان دروغین که مخابره ثبت شده و اونا گفتن که ما مشکلات تکنیکی داریم و میخواییم بینشینه هواپیما و نشست عاجل بداره امرجنسی، در حالی که اگر اوتوراس هیچ کسی را اونجا در جوار از اون نزدیک نمیگذارن تا تفتیش کنن. واقعا اگر اینا میخواین یا هواپیما را در دسترس وزارت دفاع افغانستان، نمیدانم اسدالله خاک خالد در کجا گم است که خو وزیر دفاع افغانستان است، باید بره در قلمرو افغانستان یک تیاره سقوط کرده دید و دید کنه که علت از او چی بوده. و اینا میدانین که مزدورای از اون هستن، اینا را میگن که اوش کنین یکی تان به نزد یا در هواشی یا هواپیمای سقوط شده تا حضور نرسانین تا حقایق شما فاش نسازین. بالای از اینا اعتبار هم ندارن. اما تو که مادر بامها در ولایت کنر افتاد و محل به حساب به خاکستر مبدل ساخت و حکومت افغانستان تا اجازه یک تفتیش ندادن، در اینجا هم یا و پیمایی که سقوط میکنه یقینا واقعیتی از او را نزد خود اینا میخواین نگه دارن. مگر رحمت الله نبیل یکی از کاندیدان ریاست جمهوری، اونا گفتن که یا و پیما شاید توسط زمین مدافع زمین به هوا که البته توسط ایران یعنی کمک شده شاید زده شده و ایران خود از اونا مستقیما با امریکا درگیر نمیشن، از طریق طالبان و کمک به طالبان تا بتانن دفاع هوایی را به دسترس از اینا قرار دادن، شاید توسط فایر راکت زمین به هوا توسط طالبان سقوط داده شده باشه. مگر هرچی هست دوستان عزیز، اگر مدافع هوایی به دست طالب بیفته واقعا خسارات زیاد میشه. بمب‌های بیشمار البته پرتاب خواهد کرد ایالات متحده امریکا و متحدین، یعنی خانویرانی فراوان عید حال مردم افغانستان و قتل و قتال بیشتر میشه. منطب دیده شوند چه خیر مردم افغانستان است. دوستان عزیز، خداوند به پیش بیاورد. توجب دارین به همین خبر، خبر جالبی بود. یک روز پس از سقوط هواپیمای ای 11 امریکایی در غزنی، نیروهای امریکایی 400 این هواپیما را از هوا زیر نظارت دارند. و به کسی اجازه نزدیک شدن به این هواپیما را نمی دهند. بر بنیاد اطلاعات نیروهای امریکایی، هواپیمای ای 11 امریکایی در فرودگاه کندهار مستقر بود. آنگونه که نیروهای امریکایی به رسانه ها گفتند، این هواپیما ماموریت های ویژه ای داشته است و این هواپیما می تواند که در هنگام عملیات ارتباط رادیویی را میان نیروهای هوایی و زمینی برقرار کند. این هواپیمای نیروهای امریکایی در ولسوالی دیک غزنی که در اداره طالبان است به روز دوشنبه سقوط کرده است. دیگه هم شکی نیست تنشایی که در زمان اخیر بین ایران و امریکا پیدا شد، چون ایران توان جنگی رویارویی را با امریکا نداره، این دور از امکان نیست که ایران سلاح ضد هوا یا منپد که میگه
در دسترس طالبان قرار بدن. مجله این نیروهای هوایی امریکا نگاشته است که در سال 2005 در عملیات‌های افغانستان نیاز به این هواپیما شد و از این هواپیما از سال 2009 میلادی تا اکنون در عملیات‌های گوناگون کار گرفته شده است. هرچقدر که در ارتفاع بلندی پرواز کنند، عمیق سوق داره از این محصول خوبتر و آسانتر و وسیع‌تر می باشد. هرچقدر که در ارتفاع پایان پرواز کنند، سوق اداری از این محدود میشن و بسیار ضعیف میشن. پس به این اساس من گمان من نمیاد که کی زده باشه، بخاطر از اینکه در ارتفاع بسیار بلند پرواز میکنن. منابع محلی میگویند که جسدهای سرنشینان این هواپیما پیش طالبان هستند. آخرین معلومات که ما از منطقه دارم این است که احتمال زیاد وجود دارد که در این هواپیما از 7 الی 8 نفر بوده و از 3 نفرشان جسدهایشان در منطقه مانده و در اختیار طالبان است. پیش از این 3 بار دیگر نیز این هواپیماهای ارتش امریکا سقوط کردند. طیاره‌ای که دچار حادثه شده دیروز با بخش کنترل ترافیک هوایی در تماس بوده و تقاضایشان هم طبعا مکالمهش ثبت شده یه موجود است. تقاضایشان ای بوده که ما مشکل تکنیکی پیدا کنیم در انجینای طیاره و می خواهیم که نشست اضطراری کنیم. این هواپیما که روز گذشته در غزنی سقوط کرده است یکی از 4 هواپیمایی است که ارتش آمریکا در اختیار دارد و گفته می شود که این هواپیما در کنار ماموریت های کشفی توانایی پرتاب بم را نیز داشت. بله دوستان عزیز، جالب خبر بود اگر واقعا توسط مدافع زمین با هوا یعنی یک اسلحه به دست طالب قرار گرفته باشد تا مدافع هوایی کنند و تیارات اولوپیکر ایالات متحده امریکا را نشانه بگیره، خطر بسیار سخت متصوره برای قوای ناتو هست و شما میدانین اونا فوقیت نظامی هوایی دارن. همونطور که ارتش سرخ در دوران جهاد بیشتر خساره را توسط بمباردمان بار می آورد به قرا و قصبات افغانستان تا ای که ستنگرا به دست از اونا افتادن و امو وقتی بود که ارتش سرخ افغانستان ترک گفت و فرار کردن. از 100 فال نیکس چرا نی افغانستان امروز یک جنگ سخت نابرابر در برابر قوای ناتو قرار دارن، تلفات مردم به دفاع افغانستان زیاد میشه. شما میدانین در ولایت بلخ دیروز خبری که آکی بود 7 نفر یک خانواده جا با جا توسط فایر یا شلیک حملات هوایی حکومت دست نشانده و مزدور تلف شدن، اطفال، خانم ها و پیر و جوان. وقتی یک بام در یک قریه می افته خساراتی از او رستی یعنی وسیع است. یک بام هم آدم می کشه، هم خانه را ویران می سازه، هم مواشی از بین می ره، یک تبایی را می تانه بار بیاره. یعنی بدترین خسارات از هوا به زمین می تانه بار بیاره و این متاسفانه توسط ایالات متحده امریکا پیگیری میشه و حتی تیارات بی پیلوتی از اونا بسیار خسارات بار آورده. اگر ضد هوایی بتانه گفتگوها را سریع بسازه و ترک بالاخره فرجام از او ترک نظامی افغانستان باشد، اشغالگرها دیگه افغانستان ترک بگویه، بگذار افغانا مقدرات خدا خودشان تعیین بداره. به هر حال یه خبر دیگه هم هست، نمیدانم اهمیتی از او تا کدام حد. خانمی را به نام هلنا ملیکیار با سفارت ایتالیا گماشتن وزارت خارجه افغانستان و هلنا جان ملیکیار همی از اینا نوکار هستند و سفارت های افغانستان یا کنسولگری های از اینا هم توی کار به اونا سپرده نمیشه که کمک ها را جلب بداره و به حساب ارتباطات
خارجی را با دیگر کشورها و یا محافل را ترتیب بدارن. صرف همون زنبورا و را میدراین و میبراین در سفارت ها و کنسولگری ها ماش و نمیدانم یکان عاید جانبی شاید اونا داشته باشن، یک پاسپورت تاپک و نمیدانم وراثت یک نفر با حساب امضا کو دستخط کو، دیگه کدام چیزی اینا ندارن. یک شکل تفننی و تجملی سفارت ها دارن. بالاخره وزارت خارجه افغانستان اشرف غنی امر کرده بودن که تا او کسایی که در سفارت ایتالیا با هلنا ملیکیار سفیر تازه گماشته شده سفارت افغانستان در ترکیه در ایتالیا با یک چند نفر مامور درگیر شده و اونا خواستن که اینا را پس برگردانن و یک چند نفر دیگه را بفرسته. او جنجال را برپا ساخت و سرپرست وزارت خارجه را آقای زمان برطرف ساخت. آقای اشرف غنی جای ایشان یک شخص سخنگوی وقت ارگ ریاست جمهوری را آقای چخان سوری را باعث سرپرست وزارت خارجه گماشتن و اونا 4-5 نفر مامور ایتالیا را سفارت ایتالیا را به افغانستان احضار داشتن. در 48 ساعت باید برگردن چون بی گفتی خانم کردن یا چطور. به هر حال یک 4-5 نفر دیگی را هم اگه بفرسته کدام ارمغانی برای مردم افغانستان ندارن و این سفیرها واقعا سفیرهای مردم افغانستان نیستن، نماینده های مردم افغانستان، چون حکومت نماینده مردم افغانستان نیست، گماشته شده. بنان سفیر وزیر همه گماشتگان از جانب هستند، مزدور اشغال هستند. بنان اگر این خانمی بود یا کسی دیگری به ایتالیا فرستاده شود یا همین مامورین فرستاده شود کار معلوم نیست و همین کارهای پایفتادی که نمیدانم عرض کردم، یک پاسپورت یک عاجل تا پشوه و نمیدانم یک کاغذ وکالت خطی و اینا، دیگه کدام وظیفه خاصی را اینا ندارن. به هر حال توجب دارین، خبر جالب بود. بعدا سراغ تلفن های شما، لطفا تلفن بزنین، لاین های ما دوستان عزیز باز است، انشاءالله خدمت شما خواهیم. زبیر جوینده، احمد شا علیزوی، وجیه قاضی، رحمان نظر، بلیم و عبدالمتین عادل تمامی 5 دیپلمات افغانستان در ایتالیا هستند که بر بنیاد این نامه رسمی وزارت امور خارجه به کابل فراخوانده شدند. در این نامه از علت فراخواندن این دیپلماتان از سفارت روم چیزی گفته نشده است، اما منابع میگویند که این دیپلماتان پس از تنش یک دیپلمات با هلنا ملکیار سفیر تازه افغانستان در روم به کابل فراخوانده شدند. ی خودش یک سختی بسیار بزرگ ایجاد میکنه در کار یک اداره، در کار سفارت. به هر حال طبعاً تا شما جای از اینا رو پر میکنین که سایه دیگه میره، طبعاً شما که 6 نفر یک بارگی باز مقرر میکنین به جای میفرستین، ما گمان میکنیم از نظر عرف اداری و از در مدیریت اصلا این جای نداره. منابع میگویند که هلنا ملکیار سفیر افغانستان در ایتالیا روابط نزدیک با مقام های ارگ ریاست جمهوری دارد و پس از خواسته و این دیپلماتان به کابل فراخوانده شدند، اما سفیر که یک طرف این تنش است فراخوانده نشده است. اگر برای کسانی 48 ساعت گفته میشه باید جرمی و جنایت بزرگی را کرده باشند، یعنی احضار کردن 48 ساعت بدون یک جرمی آشکار خلاف عرف دیپلماتیک است. که دا واقعیت ولره چی واقعا دا سفارت دا و وزارت خارجه تا جوابگو نده و ریاست جمهوری تا جوابگو ده، خدا معلوم داره دا چی پا یو اداره که اشکارا مداخله ده چی یو ده بل پا امورات که مداخله که. از میان این دیپلماتان دو تنشان به تازگی به سفارت افغانستان در ایتالیا گماشته شده بودند. تا کنون روشن نیست که پس از بررسی ها در کابل این دیپلماتان دوباره به روم فرستاده خواهند شد یا نه. منابع میگویند که از ماها پیش تنش میان سفیر افغانستان در ایتالیا و دیپلماتان افغانستان در این سفارت درباره سپردن مسئولیت ها آغاز شدند. منابع میگویند که رئیس جمهور به خواست هلنا ملکیار از ادری زمان خواسته بود تا این دیپلماتان را به کشور فرا بخواند، اما پس از آن که این خواست در نظر گرفته نشد تنش میان ادریس زمان و رئیس جمهور بیشتر شد و منجر به برکناری ادریس زمان شد. اکنون هارون چخانسوری سرپرست وزارت امور خارجه در نخستین دستورش این دیپلماتان را از روم به کشور فراخوانده است. سفارت جمهوری اسلامی افغانستان مقیم روم
یک سلسله مشکلات اداری رخ داده بود که رهبری وزارت لازم دید تا این همکارا به مرکز خواسته شوند در مورد مشکلات همراهشان صحبت شود. هلینا ملکیار سفیر افغانستان در ایتالیا پیش از این عضو کمیته مشترک نظارت ارزیابی مبارزه با فساد اداری بود و گزارش این نهاد در برابر وزارت خارجه نیز در هنگامی پخش شد که هلینا ملکیار در این کمیته کار میکرد. بله دوستان عزیز، بسنده میشیم مفصل در رابطه با سفارت و ای که واقعا نماینده مردم افغانستان اینا هستند. نه، باید زده همی سفارت ها و همی مزدورای از اینا واقعا اگر در افغانستان صدای بود و زده اشغالگران و مزدورایشان صدا بلند می شد، همی سفارت ها رو مردود می ساختن. برحال بلی، سلام علیکم سه. سلام علیکم خطاب صاحب. و علیکم سلام، بفرمایید. خطاب صاحب، راجب همی گفتار همی شورای نظار عبدالله و دی باندشان باید گفت که همی کسای هستن خطاب صاحب که یا اول باز است که همی جنگ که با روسا افغانستان اشغال کردن، مردم افغانستان فقط برای آزادی افغانستان و فقط برای دین اسلام که باید از ناظر سلطه لیلن زندگی کنن باید آزاد شوند و 3 میلیون شهید داد مردم افغانستان و 3 میلیون معیوب شدن و زیادتر از 5-6 میلیون آواره و بیچاره و خاک بسر شدن و بالاخره امی حرامزاده آمدن شهر کابل و ایران کردن به خاطر قدرت هم نگاه کردن نتونستن و قسم مالوم شد وقتی که همین تمام مردم افغانستان یادر بدر کردن و مردم کابل کشتن و خانه ها رو ایران کردن همین شورای نظار و همین کمام همین رهبرا با بالاخره اینها با 49 کشور جهان دسته یکی کردن و افغانستان دو دسته که مادرشان بوده دو دسته ناموس مادر خوار خود بر زمین سنو کشور جهان دادن. این کسایی هستن که امروز نباید از جهاد یاد بزنن. جهاد فقط فی سبیل الله برای الله سبحانه و تعالی است. که مردم افغانستان زیاد کردن بیچاره در بدر خاک بسر میگردن امروز، یا کسایی هستن که فقط تشنه قدرت هستن و یا فعلا خودشان میدانند که آخرین روزایشان است انشاءالله دیگه یا زندگی نمیتانند در افغانستان، نه یاره همی بادارایشان دیگه کار داره و نه یاره دیگه مردم افغانستان کار داره و طالبا هم انشاءالله یاره به میز عدالت و دار تمام دستای از این رهبرای خائن ملی را که یا در خون افغانستان در مردم افغانستان یا دست دارن یاره به جزای مالشان انشاءالله میرسانند. انشاءالله خوشدنیست که کار و دیگه ای که خود زمین خطاص استراتژی که امریکا فعلا قسم معلومه شوی تا شاید امریکا در یک منجمیق بند مانده در افغانستان که تصمیم میگیره که دارن از افغانستان خارج شون و با طالبان می مسئله را امضا کنن و فعلا یا نمیتونن قسم معلومه شه که آخرین تصمیمشان خدا که چی کنن، اما آخرین تصمیم برشان بسیار مشکل شده. من فکر میکنم که تصمیمشان طالبان با می ضرباتی که در هوا طیاره را میزنن و در زمین هم قسمی که طالبان یک اعلامیه دادن که اول باید تمام ولایت‌ها را تصرف کنن و دوم که ولسوالی ها را و سیومی که تمی تیاره را در هوا سکوت میتن و دیگه ای چارم که امی خود امی شهر کابل بیرق سفید خود کلمه محمدی لا اله الا الله محمد رسول الله در شهر کابل بالا میکنن انشاءالله هم قریب به می تصمیم و اشغالگرا را خواهد رسن که زودتر یا با مطالبه امی بیزن امضا کنن. این کار نیک است و میخواهم نظر شما را تشکر. از امکان بعید نیست خویی آنچه گمانها و باورهای ما مردم است دیده شو که چی از او درست میشه، مگر هرچی هست خداوند خیر مردم افغانستان و پیش آره و واقعا افغانستان مظلوم واقع شده، مردم افغانستان و همه مزایا به همی مردم تعلق داره. همی محقق است و نمیدانم عبدالله و قماندان الماس و جرأت و که دیگه و دیگه ای کسایی که واقعا افغانستان رو به خون کشانیدن، آنچه شما گفتین در همی جنگای داخلی همی محقق و همی گروه وحدت یعنی واقعا رودی یکی دیگه خود کشیدن امید دکتر عبدالله و که اما چای مسعود و ربانی و اینا ای قوماش
واقعاً افغانستان در بدر ساخت. حکومت استاد ربانی رو برین ارزیابی کنین که چی برمغان داشت برای مردم افغانستان. امروز در پهلوی یک دیگر قرار دارن و از ملت گپ میزنن. آل استادان از مقاومت صحبت میدارن. از جهاد حرف میزنن. و جهاد خواه یک فریضی است که امروز آنچه در وقت قوای سرخ بگویم یا ارتش اتحاد شوروی و اشغال از اونا یک فریضه بود. این فریضه خوب امر الهی است و قرآن آخرین کتاب است. دیگه خود دیگه کدام کتاب نو برای از یعنی نازل شده که در اونجا اینا مکلف شدن که اشغال امریکایی را بپذیرین و هر کسی که دلار بیشتر برای شما داد و از چی می دم تیغ طالب شما را نجات داد شما او را بپذیرین ای خوش شده نمیتونه. ای شیطان محقق و ای شیطان عبدالله و یا گروهی از زمین ها همی جلسات را هم که اینا دایر می دارن و که به نام نمی دانم 30 سال قبل فلانی آدم شهید شده بود و فلانی آدم نمیدانم فرار کرد و که فلانی محل بمباردمان شد ای صرف بهانه هایی است که به منظور و هم جمع میشن و قدرت نمایی و صاحبم و اجنده کاری و فکری خود بیان میدارن. امروز تا جایی که میبینم دکتر عبدالله به حاشیه قرار گرفته دمو ایرکی قدرت در رأس قدرت دکتر عبدالله را چی را اشرف غنی را ایلا دادن یک جلبه روان است. هم عزل می داره و هم نسب می داره و هم در سفرهایی که به سوئیس و اینجا اونجا اونا تناب خود از اونا سفر می داره. ببخشین در فیسبوک یک مشکل پیش شده دوستان عزیز، مشکل تکنیکی داریم. وقتی دوباره برگرده انشاءالله لطفاً فیسبوک نگاه دارین ولش کار میشه. انشاءالله موقتی است و زود با هم پیوست خواهد شد. اما ارتباط قطع شده با فیسبوک و پروگرام ما لایو است. همی از طرق دیگه میتونین ببینین منتها جادو و در دفتر و همچنان فیسبوک ما قطع شده برای یک چند دقیقه مختصر. انشاءالله ولش کار میشه برمیگرده. بله سلام علیکم. علیکم السلام. بفرمایید جناب خطاب صاحب بیننده پیام افغان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بفرمایید. امیدوارم موفق و سرفراز دایره و در پناه و تپناه و عصمت الله متعال جل جلاله او قرار داشته باشید. همچنان تشکر. استعمار در قدیم حضور علنی داشت اما استعمار جدید حضور علنی ندارد، مستثنای افغانستان که زمین و فضای آن در قبضه استعمار امریکا قرار دارد. استعمار امریکا به نام دموکراسی مردم افغانستان را در انجام کارهای غیر اخلاقی و خلاف شریعت تشویق و ترغیب نموده حاکمیت، سلامت، امنیت، عقاید، عنانات ملی، حاکمیت قانون، افتخارات ملی و ارزش‌های ذاتیشان را لگدمال کرده، از آنشان را در مسائل مصروف ساخته که توجهشان را از مظالم که انجام میدن دور نگه دارند. طور مثال فلان شوهر خانمش را کشت، در فلان ولایت تجاوز جنسی بالای اطفال صورت گرفته، فلان وزیر و فلان جنرال را اشرف غنی برطرف کرد که افغان ها باید چند روز در فیسبوک یک دیگر را پش و دشنام بدهند، فلان افراد غاصبین زمین هستند و لاغ با نمیشان، فلان شخص فساد مالی کرده، خائن ها چکچور چرا زندانی نمیشوند، برادران کرزی و فهیم قسیم فهیم پولای کابل بانک را اختلاس کرده، چوکی های پارلمان در بدل سکس و دلار خریده شده، خیانت بزرگ در انتخابات شده، غنی و عبدالله متقلب است، حکومت اعضای کمیسیون را زندانی کند، در ارگ فحشا توسط بی بی گل به اوج خود رسیده،
آریانا سعید میگوید سال صدایش را خفه کرده نمیتواند. دکتر عبدالله دریشی 18,000 هزاری از خون ملت میپوشد. جنگ های 30 ساله قبل مطرح نمیشود. مطرح میشود. غفلت ها در مورد جنگ های امروز جریان دارد. کوشش میشود که از آن مردم را از مسائل کنونی منعرف سازد، زیرا در این جنگ ها و کشتار ها امریکا کاملا حصه دارند. مسائل مهم کمدم سازماندهی می شود. صدها هزار افغان بیگناه را امسالا در اثر جنگ های تمیلی و نامنی ها بیجا می کنند، ولی هیچگاه از این بیجا شده ها عرض زده نمی شود. صدها هزار افغان بیگناه را به شهادت می رسانند. کشورهای بزرگ جهان و سازمان حقوق بشر چشمانشان را می بندند که ندیدند. ریشه این جنگ ها و نامنی ها دنبال نمی شود. در بمباردمان خارجی ها هزاران افغان بیگناه کشته می شود. اما مانند اجاب اکثر عمل دوامدار در قبال نداشته. حتی رئیس جمهور اشرف غربی نیز اهمیت به کشتارها نداده و سقوط طیاره ایرانی ها ابراز نگرانی کرده و بر رئیس جمهور کانادا تسلیت میدهد به خاطر که دو تن اتباع کانادا در آن کشته شده. اما مادر رنج ها، دردها و مشکلات، قتل ها، فساد ها و آنجی که ارزش های دینی و ملی ما از بین میبرد، دینی ما را از بین میبرد، بنیاد آن در استعمار و حضور نیروهای خارجی و حمایت آنها از نهادهای وابسته و مسئولین بی‌هویت و مقلدشان است که باید به فراموشی سپرد و هیچ انتقاد نباید متوجهشان بود. اگر انتقاد متوجهشان بود باید گذرا باشد و دوباره مسائل چون حجاب، تجاوز جنسی، غصب و غیره مسائل غیر بنیادی مطرح شود و افغانها روزها در بس و فش دادن یکدیگر به هم سپری نمایند و در بیخبری از درد خیش درگیر جان خود باشند. و من الله توفیق. بهترین تبصره بود غفوری صاحب. ما هم نظر استم، یعنی مردم افغانستان مشغول ساختن با زرق و برق و تجمل و نمایش ها و تلویزیون های سراسری و شوها و رقص و قرص بگویم، یا در بخش موسیقی و تفنن و سرگرمی ها، و یکی از چی میگم و رمزهای مخفی استکبار و استعمار هممی است که مردم مشغول ساتیری ها بسازه تا از مرض مزمنی که آید حال ایشان ساخته توجه از اونا دور گرده و او را ارج بگذاره، او را به حیث یک دستاورد عزیز بداره و با گذشته هایی که در البته جنگی بود و نمیدانم دوره طالب بود، دوره جنگ های داخلی و اینا، او را باعث یک تانه و حراس در برابر مردم قرار بده. اونا رو بگوین که اگر ما نبودیم اون تو یک حالت بالای شما و کنفرما میشه. و همچنان در این جلسات را که آدم میبینه بشار جالب بایی میشه که همین مردم فراریان طالبان بودن و اونا میگن اگه طالب بیای برادر، آقای ما حقیق خودت خدا باز ما از تهران پیدا کنیم از کجا، و دوستم شاید فرار کنه به ترکیه بره، دیگه ملیشا ها هم رنگ و بوی خود از دست میته، دیگه باز همی جمعیت و عبدالله و دیگه و دیگه کلی از اینا تارمار میشه. اونو شما دیدین که طالب آمده بود زور طالب شما نداشتین، گریختین، فرار کردین، محکوم به مرگ شدین. این ما هستیم که شما را آوردیم، شما را آب و نان میتیم، شما را یک عزت قائل شدیم، رئیس جمهور ساختیم، مارشال ساختیم، جنرال ساختیم و تلویزیون ها در اختیار شماست.
واقعا نمو مزایا به دست از زمین ها افتاده. آنچه آقای غفوری صاحب شما تحلیل کردین واقعیت امر همی است. ورنه آقای دکتر عبدالله را اکسایشان در دوران جنگ و جنگ های داخلی شما ببینین، یک گوپی چگک در جانش از صاحب ریشه تو تار تو کسیف و چرک، حتی در آغوش یک دو نفر روسی اکسای یادگاری گرفته که با اونا پناه بردن، حتی در امی جنگ های طالب و به حساب جمعیتی ها و اینا از ارتش سرخ و از قماندان های از اونا و از تجارب از اونا استفاده کردن، با اونا پناه بردن، با روسا در کولاب برشان میدان هوایی ساخته بودن. امی محقق و اینا در بامیان بروجردی وزیر خارجه وقت ایران برای وحدتی ها فرودگاه برای تیارهای جنگی از اونا رفت و آمدها صورت می گرفت. امی آقای غفورزای در ویرجینیا بودن، در اینجا ما چند بار با امراش مصاحبه کردم، گفتم امی کارا غرض نگید، خودت مزدور ایران خدا نساز، میری با جنگ در میتین، ای و روان فرهادی هر دوی از اینا شیطان های بیش نبودن سن. بالاخره امو تیاری غفورزای در کوپیکرهای بامیان سقوط کرد و کشته شد، زنده در گرفت. این تاریخ بیشتر نزدیک افغانستان است. بنان اینا باید امروز در تجمعات خود، در گفتگوهای خود از مقاومت تو از نمیدانم جهاد و اینا حرف میزنن، و تاریخچی خود باید مطالعه کنن که اینا کی بودن و چی شدن. از بد روزگار و ای که اگه اتفاقی در امریکا میفته و امریکا دندانخواهی میکنه و تغییرات در جهان میاره و یکی از او افغانستان نشانه میگیره و بالاخره فال از اینا میبرایه و اینا قدر میشن و چیزیست. مگر وقت امر امی است که اینا سخت برای افغانستان جفاکار بودن و جفا کردن. دوستان عزیز، یک وقفه اعلانات داریم، باز انشاءالله برمیگردیم. لطفا تلفن بزنین و بالای افغانستان و وضع کشورتان مگر میخواین صحبت بدارین، لاینای ما باز است و آزاد است و هر کدامتان میتونین نظریاتتان و باورهایتان به کدام کم و کاستی و تفتیش عقاید شما پخش میداریم. لطفا با ما باشین، انشاءالله برمیگردیم. چاقی و اضافه وزن نه تنها اعتماد به نفس را از شما می گیرد، بلکه باعث بروز بیماری های قلبی و فشار خون می شود. دیگر لازم نیست برای لاغر شدن از داروهای شیمیایی استفاده کنید که باعث افزایش خطراتی بیشتر از چاقی می شوند. آیا از سایز نامتناسب بدن خود رنج می برید و به دنبال راه حل مناسب هستید؟ همین الان با تلفن 818-884-7018 تماس بگیرید و قرص کاملا طبیعی آیورتریم بدون هیچ گونه مواد شیمیایی را سفارش دهید. قرص آیورتریم محصولی از علم آیورودا، برگرفته از گیاهان گارسینیا، آرجینیا و گوگل، ساخت کشور آمریکا و دارای ایزو 9001 می باشد. قرص لاغری آیورتریم کاملا طبیعی و حلال می باشد. قرص آیورتریم اشتهای شما را کم می کند، به سوخت و ساز بدن شما سرعت می بخشد و مواد غذایی را که بدن شما نیاز ندارد دفع می کند. در ضمن هیچ گونه عوارض جانبی ندارد. از این پس سلامت زندگی کنید و از اندام زیبای خود لذت ببرید. برای سفارش قرص کاملا گیاهی آیورتریم
با شماره تلفن 818-884-7018 تماس بگیرید. کارپیت بازار، جهت دیزاین و زیبایی منازل شما، فروشگاه قالین، قالیچه و تابلوهای فرشی در بیلشتراسه شماره 123 شهر آمبورگ، جرمنی. در کارپیت بازار مرغوب ترین و بهترین فرش های ایرانی با دیزاین ها، سایز ها، رنگ ها و سلیقه های مختلف با 20% تخفیف در دست شما قرار دارد. تابلوهای فرشی کارپیت بازار، زینت دیوار منازل شما. کارپیت بازار، بیلشتراسه شماره 123 شهر هامبورگ، جرمنی. شماره های تماس 2049 176 21 91، 61 40، 2049 40 36 51 81. حس خاطرات تفخیر لحظه های گریز پای زندگی در لحظه آفرینی های محافل خوشی، محافل رسمی، کنفرانس ها و ایتان های پر اهمیتتان از فضای صمیمی سالن مجلل کابل واقعی سالتا شهر لندن با تجربه ده ساله آن بهره برید و ضمناً کابل رستوران از لحظات شیرینتان در اوج تجارب تهیه غذاهای افغانی و ایرانی و هندی در خدمت شماست. شب شب ها موزیک زنده را با ما فراموش نکنید. جهت معلومات مزید به شماره 0208-571-6878 با ما تماس بگیرید. لیفر سرویس غذای شعیب رسولی، انواع و اقسام غذای متنوع افغانی را با قیمت‌های کاملا مناسب برای محافل خرد و بزرگ شما با اسرع وقت در تمام ایالات آلمان سرویس می دارد. قیمت غذا برای یک فرد از 4.90 ایرو. فرمایشات اضافی شما نیز پذیرفته می شود. همچنان شیریخ مزاری افغانی از 5 عدد بالا سرویس می شود. لطفاً برای معلومات بیشتر به شماره تلفن 2049-176-22-79-36-88 در تماس شوید. گران دوستان و سلامونه و احترامونه بیا هم ستاسو په خدمت کې یو. د افغان پیام تلویزیونی خبرونه د سپینو خبرو برخه ده، په نړیواله توګه خپریږي. باز هم دوستان عزیز، پروګرام جریان داره و بالای آنچه اخبار امروز است و در کل آنچه در افغانستان میگذره به بررسی میگیریم و دریچه های یا خطوط تلویزیون پیام افغان باز است. می خواهیم نظریات شما را داشته باشیم در قبال اوضاع جاری افغانستان. بعضا اول خو از آقای کیوان بسیار زیاد تشکر، دیروز گفتن که برای ما یک اطمینان برسانین. کیوان صاحب دیر مننه، در خط می دیم الوست، دیر کلی خط دیلی کلی ده و امداشان
پیسې دې هم را ورسېدې. ما ته ډېر یعنې ارج لري هغه برګ سبز تحفې درویش چې ورته وایي تا دې خدای نه درویش کوي، خدای دې مه احتیاجوه، خدای دې نور هم ډېر تا ته په نصیب کړي. مګر هغه ډېرې کمې پیسې او ډېر کم کومک تلویزیون ته ډېر زیات ده. مګر ځي کې تلویزیون به کومکای شما به تعاون افغانای ما در حقیقت میچله و کومکای افغاناست که در جای تلویزیون باز نگه داشته. با لطف خداوند، با کومکای شما دوستان، و از دیروزی که مسئله عضویت یاد شد تعداد زیادی تلفن زدن، من از هر کدام اظهار امتنان دارم. کسایی که اعضای تلویزیون پیام افغان در طول سالها بودن، اونا اجازه ای را که کارتشان رو دوباره چارج کنیم، و کسایی که تازه خبر شدن که تلویزیون به کمک ضرورت دارن شتافتن، من ازشان اظهار امتنان دارم. یک خانم مهربانی کردن، گفت ما پول فرستادیم دوباره پس نزد ما برگشته و آدرس اشتباه شده بود، باز آدرس دوباره درست کردن و ازشان تشکر کردم، گفت دوباره میفرستم. اما تو از راه های دور و نزدیک ما یقینا مایه خوشبختی و خرسندی است که یک شبکه یک رسانه در دل مردم سراسری جا میگیره و مردم کمکای خود جاری میداره و بلایواز قابل ستایش است و امتنان است و ما سار امتنان دارم از اونا. بسیار زیاد تشکر. بعضا افغانای ما در مجالس، در بعض گفته شنود های تلویزیونی و اینا حضور می رسانن و صحبت می دارن، مگر وقتی کارنامه خودشان می پرسن باز هیچ. بعضی ها می نشینن و صحبت می دارن و می دارن و می دارن، فکر می کنین که همه معلومات جهاد، معلومات سیاست افغانستان، وضع اتا غرب شرق قمره برای شما تشریح می دارن. ما باید دارم یک وقتی در سال 89 ما به پاکستان رفتم در کمپ های مهاجرین. برای ما بسیار جالب بود، در منزل یک حاجی صاحب ما مهمان بودم و حاجی صاحب یک شخص بسیار باوقار، هم لباسش پاک بود، هم گفتارش پاک و هم غذایی را که بالای سفره برات میگذاشت پاک بود. از امو پولای باغ و بستان افغانستان با خود آورده بود در هجرت و هر کسی بالای سفرهش می نشست و خیلی لذت می برد. و ما هم یک چند شبی در خانه از اونا در کمپ مهمانی از اونا بودم. باز بعضی دوستان می آمدن و مرا در خانه خود و در امو حجره خود مهمان می ساختن. موضوع بشه تجربه هم اختم در اونجا دیدم که همی بعضی انسان ها کم میگن مگر بسیار کار انجام میتن. بعضی ها بسیار میگن، بسیار حرف میزنن، مگر وقتی تجارب زندگی از اونا رو باز میکنین یا خود شخصیتی از اونا رو با بررسی میگیرین، میبینین که یک تو ترزش نداره و آدم. یاجی بسیار کمگوی یک شخص بود، مگر بسیار خیرش به امون کسایی که در کمپ بودن میرسید. اگر کدام نزای فامیلی می بود، امی حاجی صاحب علو فصل میکرد. اگر یک کسی پول لازم داشت، از امون کم خود به اونا میرسید. مگر حرف بسیار کم میزد. باز میدیدم که یک چند تن در امون مجلس بسیار حرف میزنه و فرزن از جهاد میگفتن و از رهبران جهادی و ای که در افغانستان جهاد شتو با پیش برا، امریکا سیاست امریکا فرض کنیم، یا روسا در افغانستان امو ارتش سرخ در افغانستان در چگونه رابطه با چگونگی از اونا حرف میزد. باز یکی رو ما گفتم والا امی آدم بسیار فهمیده است، بسیار دانشمند است، ای چی کاره است؟ والا بیادر هیچ کارام نیست، ان صبح که میشم خانم شیره میگه که
جنگ میکنه با امراج دعوا که بیکاره اگه آدم استی در خانه هیچ پول نمیری، مو اگر راشن یا راشن امریکایی نباشه برای مجاهدین کمک میشه ما از گرسنگی میریم میمیریم. برای یک کارو باری یک چیزی که زندگی ما بهبود حاصل کنه در امی چوک پشاور یا اسلام آباد برای یک کار برای یک دامی روزی یک تبنگی را بردار. بازی آدم میگه خانه را اعلام میته و دیگه سب دمی پیتوان می نشینه و سب پرگویی میکنه. حالی شما را خبر شده که آمدین باعث میمان، من در اینجا خوب بانم نان خودم میخوره و یک پلاوان میسر میشه و یاجی صاحبم دامنش باز است برای کس چیز گفته نمیتونه. از اینجا میره باز میره در یک مهمان خانه یک کسی دیگه باز در اونجا گپ میزنه و صحبت میکنه، کلگی متحیر و متعجب میسازه. یعنی بهترین و دانشمندترین ما همینه هست. باز وقتی یک کار به یادم بسپاری که این کار به پیش ببر و یک قرآن را به مردم عرضه کن، باز یادم میگه درکش نیست، نه اهل کار است و نه اهل کمک است و نه اقتصاد خود بهتر میسازه و نه اقتصاد دیگران را. به هر حال در تلویزیون ها هم همینطور است. من بعضی ها را میبینم که تبصره میکنن و گپ میزنن و طولانی، وقتی به گذشته های از او آدم مراجعه کنین و حتی هم فامیل از دست از او پاکوس با بینی آمده، یک آدم ارزگوی تمتراق از خود راضی، همونطور یک بیعقل یک سودر آدم، مگر چون تلویزیون است و صاحب عامه میشنه و فکر میکنن که می آدم یعنی هر کاری رو به یادم بسپارین دنیا رو گل و گلزار میسازه. یا یک نتاق یک برنامه ساز یک تلویزیون میبینین فکر میکنین که یادم کل کار است و همه امور افغانستان به دست عزیز. مگر وقتی باز میبینین در بخش امانتداری هم آدم زیادترین دوزیره مرتکب میشه، دروغ بیشترین دروغ همو آدم میگه، وقتی خیانت میشم بیشترین خیانت همو آدم مرتکب میشه. به هر حال بالای همه تو اشخاص خواستم یک تبصره مختصر داشته باشم برای شما. بله سلام علیکم. سلام علیکم. و علیکم سلام. ستړی مسی صاحب جوړ خدای وکړي خیر او سه خدای وکړي چې تاسو صحت هم نور په خکه کې ان شاء الله ان شاء الله ډیر ور په نسبت خو لږ فرق کړی دی. خدای همیش صحتمند او موفق لره. له تاسو سره سلام محترم خطاب صاحب، د دې تیارې چې په غزنی کې ولې دا داغه په حق لا ما په دا مازیګر کې او څه نور معلومات هم ترلاسه کړل چې په هغې کې د سیاحې د هغه مسؤول کس هم وژل شوی چې د اسامه بن لادن او قاسم سلیمانی د وژنو د عملیاتو پلان کوونکی و. یعنی دا ډېره یو لویه ضربه ده چې که واقعا همدا قسم دا واقعیت باندې بدله سي چې واقعا دا طالبانو ویشتلې ده، او داسې معلومېږي دا کار طالبانو کړی چې تقریبا تر لس زره متر لری یا لس کیلومتر شاوخوا کې دې تیارې وای فاصله لرو ده، او په دومره لرې فاصله کې چې امریکایانو دا تیاره د لاسه ورکړه، او تقریبا په دا څلورو هفتو تیرو هفتو کې 15 تیارې چې د دولت او د امریکایي تیارو په شمول، یعنی دا دومره یو موفقیت دی کوم شی چې تر اوسه پورې طالبانو نه درلوده، او د مجاهدینو په وخت کې روسانو ته تقریبا د امریکایانو شتنګه راکټونو د همدې تیارو راغورځېده چې هر یوه تیاره په میلیونه او ارزښت لري. نو دا د امریکا هغه اخري ماتې کوونکی لحظه ده چې کیدای شي د سولې خبرو کې هم دا شی ډېر مثبت رول ولري چې امریکا وایي چې همدغه وخت نور د تختې کنې خبره خرابېږي که پاتې شي. نو زه حتفا امید لرم چې دا د سولې په راتلو کې هم یو مثبت رول ولري، هم په عین زمان کې دا کیدای شي ترامپ بیا هم دې ته موهڅوي چې بیا ته پخوا غوندې وایي، ولی په دا وار زه فکر کوم چې دا کار به نه کړي، ځکه چې ادامه به یې د دې جنګ اولینه لویه ضربه به یې خپل امریکایانو ته وي. نو په دې خاطر په سم مناسب وخت کې زه وایم آفرین د دې مجاهدینو چې دوی که دا کار روغتیا کړی شاباس وړ دي. په عین زمان کې تقریبا
په فراه په هلمند په پکتیا پکتیکا په دې ځینو کې تقریبا دا تیارې چې په یو ځای کم نه دي نسکور شوي سره دی چې دولت تخنیکي ستونزې د ځینو تیارو د ولیدو علت وښودلی ولې واقعیت دا شی نه دی نو په دې خاطر زه امید لرم چې انشاءالله په افغانستان کې د استقلال او د ازادۍ راتګ او په عین زمان کې ښه خبر چې سړی چې ګوري چې اشرف غني اوس په خالي میدان پاتې دی او هغه غوره او پښ کوم چې ده کول اوس د شاوخوا ټول اپوزیسیون او په افغانستان کې ټول خلک وایي که څه چې دا د تشدد کموالی او که څه اوربند دی هر شی چې دی موږ یې قبلوو ولې اوس نور نو افغانان پزو ته راغلي د دې وژلو نه او څنګه باید سړی عاجل یو شرایط دی ته مساعد شي د طالبانو سره خبرې وشي د امریکایانو سره خبرې موافقت ته لاړې شي او هر څوک چې د دې مخ کې په یوه بانه یا بله بانه لکه اشرف غني چې وایي چې ما یو ښه طرحه جوړه کړې ده او مخکې د دې چې موږ خبرې کړو باید اول ورباندې لاند شي دا ناکامې فرضیې دي چې یو نور انشاءالله نه چلیږي او د انتخاباتو پروسه خو غیر دې لاړه په خپله مخه نو زه امید لرم چې انشاءالله موږ د ډېرې حوصلې سره سره چې د ټول حوصلې پوزو ته راغلي د چا خبره چې همدا خبرې دي چې نه خلاصېږي او قاطعیت ته نه رسېږي ولې زه امید لرم چې حداقل د دې تیزوالي د سولې د امریکانو د وتلو د استقلال د راتګ تعهد د امضا په هکله اخري حوادث که ډېر صبر هم کړی خو بعضې وخت یو متل دی وایي صبر تلخ از فر بر شیرین دارد امید دی چې موږ او تاسې حداقل د دې هغه خوب امید هم د کلونو د انتظار نه وروسته بالاخره ورځې ته انشاءالله ورنږدې شوی وو نو تاسو ته ښه موافقت غواړم او د تلویزیون نه او د څراغ نه ډېره مننه کړم خدای وکړي چې موږ هم بیا خپلو ونډو اخیستلو ته هم په کې حاضر شو او وس هم ورسېږي نو خدای نه ستاسو څراغ همېش بله او رڼا غواړم موافق اوسئ ډېره مننه بیان صاحب محترم ډېر لطف دي یقینا خو مشکل دا ده وروره چې دا اشغال به هم ختم شي دا تیارې ورځې به هم پایان ولري ډېر مشکل دا ده چې افغانستان یې ډېر سخت وځاب پوهي ډېر یې سخت خوکه د ما له نظره د نور اشغالات اشغالونو څه د انګلیسو څه د څورتو د سری لښکرو د شوروي اتحاد نور خلک منسجمه کړي په پښو یې راجه کړي زد دا کفارو ای ودرول آگاس ول یو موتی سول بلسو مگر دا وار دا اشغال دیر یو بد اشغال دا دیننا پا مغزلو دی خلکو که کار کرای خلک دیر بد عادت کردی دی خلک دیر بد و لارو بولی دی دا تکرار دی عمل و عادت کی گی تاش فکرونه که ایستنا پا مخدره موادوی خلک معتاد کردی دی دا مزدوری معتاد کړي دي په ډالر ستاینې باندې معتاد کړي دي په همدغه د اغیارو د مزدوری باندې معتاد کړي دي تاسې وګوري ورځ په ورځ همدغه چې هله چه خانسوري ده او چې نپین پلانی ده او درېږي او غږېږي او ستاینه کوي له اردو د افغانستان اردو د افغانستان خو یو ګوډاګۍ اردو ده په پیسو اخیستل سوی ده ارګ هم په پیسو اخیستل سوی ده دا دیموکراسی هم یو توتیا ده د افغانستان لپاره دیموکراسی د همدغو خلکو لپاره ده چې هر څه زړه وشي هغه کوي هر څومره چې غلا وکړي د غله د فاسد د رازن لپاره دیموکراسی افغانستان ته راوړل شوې ده د افغانانو د نجیب و شریفو خلکو لپاره نه ده ده دا نور خلکو سر وکوري سر بنیسته کیږي غریب دي فقیر دي بدبخت دي بله سلام علیکم سلام علیکم بفرمایید آقای خطاب سلام علیکم خوب است ما شما... فرزاد است من یتو شما زنه بفرمایید اول خو می خواستم با زمین خود اپو چیز خود تعویض کنم برای این سال آینده که دا امیدوار هستم برای تلفن دیگه با ما بتونی که لو دیگه ما می خواستم دو سوال مطرح کنم اگه اجازه شما باشه بفرمایید چرا ما خود مستقیما تلویزیون ندارم که شما رو تماشا کنم ولی اگر آقای مجاهد در آینده دوباره تشریف میارن شما یک زحمت بکشین یک دو سوال از ایشان کنین بچه خوش میشون چرا ما یکی از سوالای ما اولش باید واقعیت بگویم که یگانه
گروهی که واقعا در افغانستان تبال کدام لطنه سیاسی و یا دینی ندیدن این طالبا هستن. ما از اونا مدت 20 سال حمایت میکنم و امیدوار هستم مردم ما چشم خدا باز کنن و توجیه حقیقت شد و نگران همشان امتحان خدا دادن و جلوشان به اصطلاح دو تفرام کنن و امیدوار هستم که همی مرام را کنا پیش بردن با محفظت برسد با کمک الله متعال و همه مسلمان ها طرف دارشان هستند. و دو سوالی که من از آقای مجاهد دارم نیست که این مسئله اسلام خو مسئله افغانستانی نیستن و مردم افغانستان مسلمان نیستند، بلکه اسلام بر تمام جهان آمده. اگه اینا مثلا با امریکا قرارداد میکنن و یا تعهد میکنن باید باره نکنن که دست در سطح سیاسی و مسلمان ها ضربه برسانه. مثلا اونا میگن که ما تعهد میکنیم که از خاک افغانستان به امریکا و متحدینش هم کنم اقدامات نشه. خب آیا اگر یک مسلمان در یک کشور دیگه یا مسلمان ها در یک کشور ها مثلا اذیت شوان آینده یعنی حکومت افغانستان یا امارت افغانستان به این قسمت کنم کمک به اونا نمی کنم؟ ما این سوال میخواستم ازشان بکنم. یکی دوم دیگه همی چیزایی که در افغانستان اینا انجام دادن امریکا و روسا اونا، آیا در قسمت گرفتن مغایرات جنگی و چیزا اینا کنم درخواست در داشته باشن یعنی اگر میره شما مطرح کنید؟ بله، غرامات جنگی را شما مطرح ساختین. اگر یک حکومت به امریکا غرامات جنگی را میپردازه و از خاک افغانستان اگر قرار بود یک حکومت اسلامی بیاید و بالا یک ملک دیگه اسلامی ظلم و تعدامش از افغانستان کمک میتونن کنن. این دو سوال والا درست است. اگر اونا رو بار دیگه باید محمد تحریر داشتیم انشاءالله میپرسیم. و در ضمن شما در گوشیده گوشتن باشه فرزاد جان، معلومات فرزاد جان شما بگیرین، اینا میخواین موضوعیت خود یاده کنن، شماره تلفنشان یقینا و کردیت کارت میتونن میفرماین و همو عضویت یک سالی خود. بسیار از شما تشکر از لطفتان. شما تشکر. قربان شما. السلام علیکم. لاین سوم بردارم فرزاد. الو بله سلام علیکم. کتاب سلام علیکم. و علیکم سلام. ستاره مسیح صاحب جور. اصاب ته زوانی خوکه. ته دست که ده ته موشن لدی. موش ته ته موشن چسپره. نو زو زای پر رسے تا چې موږ تا دا کرای نیمه موږ ته کرای ولاخه نو موږ ته یې سن ولې واچو ځان نه یې سن خونه دا وروري دا وروره موږ به تاسو نو دا د تا در اصلیاک موږ ډیر برخورداري کو دا ودان چې دا بناو دا نو کو نو ته دا دغه برنامه را واخ پاره پیسو ول جوړ شوی دی د امیت کرسی هغه نو چې شوای د نو برنامه موږ اخلاق خراب وي شاید دغه افغانستان اخلاق خراب کړل دې درسته نه به بنګي چرسي راګرځول دي په خپل تلویزیونو ته خدای دې کم از کم ورته لار روانه شه دی یو ګام یو ځان یو کته پرون شتا و په پنځوس کلدا ډالر به څوک مل مکه خبر به نه ځکه مه ته مور ته ولا خور دې ودا مستت مون نه شي په ډیر په دا سه پنځل سندل څه کې اخر کې ته سو سره دوی کتابون شو تعالی کړی د مور پر تابه نه حسابو اما که به زمن کې گنجائش مول لري یو وخت مخکې مو خو نه وعده کړو رحماني صاحب هم ډېر ښه دوه یاد ډاکټر موږ روحي ګرد مریضان یو رښتیا وایي ګرد مریضان موږ ته دوی ته ځواني وکړه په حساب برنامه کې د روحي مو ته قوي کړه ته خو موږ خو زموږ کور ودانه دی په داسا په دغه اورو خبرې اورو نو کې جرأت او سرعت دغه روحي مو قوي کیږي کله نو موږ شې نو څه نه پاتې سلوش کا چر سلوش کال به نور چیرې شي درېم دا خطاب صاحب 2 متره لار ده د دوه سو پر دغه ثابت نه سره چې دا تاریخ سم سفرانه نه لو سرخې کتابخانه ته د اوس ساعت بارزم درو اته نه پرې لیکلې دي یو ولدار یا نه تیار ده بل ولیا دا وای ملکی تیار ده بل ولیا دا شخصي تیار ده بل انفرادي تیار ده درو ته دا ثابت نه سره په ته تیار کې څو نفر وه د درو اته نه پرې غاټ لیکلې و باور مې خبر وای چې بابا د اخبار خطاوت لی ډېر اطمینان لري چې د مجلس حکومت خبر ته بل دي د امریکایي په سوم برسې یا حکومت دولتي په زروم برسې د لاس نفر نه دي دا یو پر یو وزارت دې پارلري
بل داغ بدري خبر رسانه بدر داغ اخر بدل سيكي استا دودي به پروازه بي حق دار کو به دوس دلر دودي خو بدر مگتا مز دورم پوری یاترا کوي تا کور دو دان هم دي دوس داغه برنامه ده نون مود بلا کبل یو گس سوي چيو هي سن سوي چيو گر کوالان دي نو ظاهر کدي بل سوای بل غا بل سوای عبد دغه با صاحب لا فهم قانوني تاس چې جناتکار چې ناوران بسوي قاضی صاحب آقا یو کریدیت کارت بیارا که آقا منیگرام دی ولی از سرگردان کرم ما پیدا نک منیگرام اصلا چه خبر نکرم ما صاحب رسید صادل دی نور تو ورسی دی نور زن تلا ندی رسید داری منیگرام زی وقت نلرم چی اسماس نبرستا خواه منیگرام آقا مزی والم پوست اپیس آقا ول دا منیگرام سی پسن نوی که وری تیار پرتی دی زوازی سبا بیا ورسا نه یا وری آقا با ای خود زی لارم من آقا او کریدیت کارت ما تا سا رسیم مسافل دی چیز دایی نیسی یو بل نور سیدون می دوری او ریخ رسر آقا کریدیت کارت را که آقا آسان ده که نو دا خود دا دی بیت دا پوسافیس بندر آوزی و زو گورم اکم وامی خیستی خیلی وامی خیستی خیلی کنی زو پوسافیس بخوار رو گل آرام شد بل آر منیگرام تا او دا منیگرام دی که او دا پوسافیس بس سادر گلی دی بیا او تلیفون را او که پروگرام چه خلاص شو خیلی تشکر بله سلام علیکم بله سلام علیکم خطاب سر و السلام و رحمت الله سر خیر و خیریت سال رئیس تا انشاءالله تکلیفم خسته او شکر دسته میره بله شکر خطاب سر تقریبا یو نیم ساعت مخ کابل نه یو نفر ما تا تلیفون کرده و زده الوتکی پا بارا که دسه قصه دا غرس بیلی ویده که اتا نفره و څلور نفره یې له منځه تللي دي مړه شوي دي دا څلور نورې څه د پاراشوت هر شي په واسطه څه کته شوي دي په منډه اوس هغه کلي ته ځان ورسئ ځان پټ کړي دا دې طالبان نیولي دي او د طالبانو د څه بیا پس د دولت نفر راغلی د دې دست نشانده دولت وایم له طالبانو سره سخته نښته کړی بیا هغه دوی هم یو تعداد زیاتې وژلي دي بیا په تښته یې مجبور کړي دي نو څلور نفره یې وایي چې طالبان لشکه اسیر دی نو جالبه ده خبر ما گفته ستاسی تا بگویم دا خود دیر جالبه ده وقت من نیستم خدای مصفار خود دیر منه نه دا خود دیر جالبه ده ولی که دا سلور پینزه نفر امریکایی نیولی دا خود دیر لویا نقده دا فتح دا طالب لپاره چه لعوان امریکایی را گرزه ولی به آقای ساتلای دا شاید پا دا خبرو که دغه هم تبادله کې هغه دوی ډیر مهم خلق دی جاسوسي تیاره و د سیاهي غریبی یا استخباراتو مهم ځینې یو عادي عسکر ده که ګوتو ته ورشي ښه و که نه مګر هغوی نه کیدای شي طالب ډیر معلومات واخلي د امریکا ولې بمباردمان کوي ولې اچي تیارې چیرته دي دا دي هغه دي طالبان به هم ډیر هوښیار خلک کي شاید هغو نه ډیره ګټه واخلي بله سلام علیکم سه بله خطاب سه سلام علیکم سلام دکتر سه سنگه جور پخه بله سلام علیکم نیکی هیل تاس تا استاس آوری دن کو لی دن کو دوران کو وعلیکم سلام میره بان که اجازه میاد اقبا میره بانی سه میره بانی تب سه مترم خطاب سه با پدری که منگه یو ضرب المثل در رو چه ویل که ده چه آزمودار آزمودن خطاست تاس دا په اصطلاح سیاسون چې ګوري چې کله یو ځکې را ټولېږي او کله بل ځکې په اصطلاح کې ټول هماغه جنګ سالاران جنګي قومندانان مفسدین فاسقین او د ټولو خارجي همسایه هېوادونو لاسپوسي دي که دې جمعیت ته تاسې زیر وکړئ په دې کې جمهور رئیس شته په دې کې د جمهور رئیس پخواني جمهور رئیس معاون شته د دفاع وزیر شته داخلي وزیر شته د خارجي وزیر شته هغه خائن او فاسد والیان پکې دي ماشيني جنرالان پکې دي د مځکه غاصبین پکې دي چې دوی باید شول چې د طالب حرکت مستر شي درست دوی په حقیقت کې د طالبانو د حرکت د مستر راتلو سبب شو دوی د امریکایانو د اشغال باید شول اوس کله یو ځکې کښېني کله بل ځکې کښېني او دومره په دې ملت باندې دوی ملنډې وهي باور وکړي چې د اشغال نه د دوی عمل ډېره خطرناکه ده دې خلکو ته
دوی دیتا توجه نکی چه دوی پلارون نیکون اچلارل او اوست دوی سر رقم زون کی تاسه دیده محقق دغا سالون تا توجه او که چه دوی پکرا دور شوی دی باور او که چه یعنی دانالد ترامپ هم دغا سه یو پودی هم درست وی دوی کلا پا دولت کی شامل دی کلا اپوزیسون کی گی یو تعداد هم دا اوسم دا دولت غری دی اما پا تاسف سره چه دوی آغا مقام و موقفونه چه دلاسه ورکری واری چه پا نور اشکال و طالبان سره دا مشوره دلاره بیا قدرت تاو رسی گی زما خواهش دا طول افغانان خواهش دا طالبان داده چه کرشتیا دوی پا دی وطن مهم دی دی وطن سره علاقه لری باید دوی یو واحد مرکزی اداره سره کینی او دا افغانستان قضیه حل کی پا دوی بانده دا افغانستان مشکل نه حل کی گی او که واری چی سیاست دو که او افغانستان بیا د طالبان د مجاهدینو لومړی ورځو ته بوزي هغه بېله خبره ده. غیر د هغې نه دغه ناسته د طالبانو د دوی سره فقط یو ریسیپي ده د افغانستان د بربادۍ دپاره. تشکر. دوی خو تر اوسه نه دي ناست او چا لبیک هم نه ده ورته ویلی. طالبان چې دي مستقیما له امریکا سره غږیږي او طرف هم امریکا ده او دوی هم د امریکا په میوګي باندې خیزونه وي. دا محقق څوک ده، د عبدالله څوک ده، دا غونډ تښتېدلي وو همغه چې تاسې ویلې. نه یې ورور مقاومت وکړو، نه یې ډز وکړو، که کړي مې دوی ډېر یې مړه کړو، تارومار یې کړو. طالب سیل غوندې راغی، دوی وتښتېده. دا خو واقعیت ده اوس، چون مطبوعات یې نه وایي. دا د مو ډېر روز خبرې دا دي چې طالب پاکستاني و، کونه خیال و دا و ضد حقوق بشر و زن و دشن زمزمه کیږي او ډېر لوی اشتهار ورته کیږي. حال دا چې نه دوی مقاومت کړی نه بل کړی، خو امریکا راغلې ده، دوی راوستي په قدرت مای کوي، پیسې هم هغه ورکوي او حمایه هم هغه کوي. همدا غلي او رازن په افغانستان کې اوس سرتاج دي په حقیقت کې، او نور ملت په خاورو لټ پټ ده، ککړ ده، ډوډۍ نه لري. انکشافي پروژې په افغانستان کې درک نه لري. اقتصاد د افغانستان په خپلو پښو ولاړ نه ده. زراعت چې افغانستان یو زراعتي ملک ده، له مالداري نیولې تر سبزه او سغلو تر خوراکه موادو یې له دې باندې راځي، واردېږي. د نن افغانستان کې کښت چندان مزه یې نشته. که انګور دي، هغه یو څو انګور یا فرزن خټکی د حاصلات ظاهرشاه وخت کې مو، د داود خان وخت کې مو، په دا نورو دورو کې مو، دغه بدوي او زراعت هغه خټکی یو عمر لري، دوه هفته وروسته هغه خپله خټکی خرابیږي. یا انګور هم چې دي یو طولاني عمر نه لري، باید هغوی ته سردخاني بلی بلی هغه درک نه لري. نور توت دي او نه پوهېږم یو څه زردالو دي، هغه خپله خلک یې خوري. داسې افغانستان ته کوم حاصل و عاید و داسې یو شی نه واردېږي، نه راځي. غنم هم له دې باندې راځي او افغانستان اکثرا د مواد مخدر پټیان دي او زره د همغه رواج لري، چون ډېرې پیسې له همغه طریقه لاسته راځي. نور په داسې اجتماعي وضع د افغانستان د خلکو کې کوم بهبود نه ده راغلی. نو دغه لپاره مسؤلین هم دوی، خلک هم دي، همدغسې تاسې ویلې. دوی چې سره ټولیږي، حکومت یې کړی، پیسې اخیستې دي، دارایي یې غرق کړې ده، د ماشیني جنرالان منځته راغلي دي. دا خو دوی ملت باید یو ورځ دوی نه پوښتنه وکړي چې وروره دغه یو سلو پنځه دېرش بیلیونه ډالره چې امریکا خپله وایي او سیګار وویلې او شهادت یې ورکړ، دا خو دې موږ پیسې وي، دا تاسې پټې کړې دي، تاسې چېرته وی وړلې؟ او جهاد مردمک کې چشم خود ورې دوست داره، او دا شعار نه پوهېږم څه په درد خوري. د یو ازاره چې په دې زنګي کې پروت له ولږې مري. مګر جهاد و مجاهده و دا د مقاومت و دا خبرې، دا خو بازار یې له لاسه ورکړی ده.
صرف شعارونه دی او چې ورکول کیږي ډېر خلک یې نه اخلي، مګر هماغه بیچارهګان هغه چې دوی د پښو لاندې منډې وهي او د حقوقي هزاره او حقوقي پنجشیري او حقوقي نه پوهېږم تاجک په نامو باندې ځغلوي د خواخوا چې نه پوهېږم اشرف غني یک قوم پرست است او افغانستان و پښتون سپرده او دا کده او هغه کده په همدغه دایه باندې دوی هغه کوي. طالبان چې دي له دوی سره نه غږېږي، فکر نه کوم چې طالب راشي عبدالله سره وغږېږي ګټه هېڅ نه، عبدالله خو تصمیم نه نیسي، اشرف غني هم تصمیم نه نیسي او یو حکومت هم نه ده. د حکومت چې واقعا د خلکو په رایه راغلی هغه هم نه ده. نو طالب به ډېر بدبخته وي، بې عقل به وي چې راشي له حکومت سره چې څه هم اختیار نه لري، هم د خلکو نمایندګي نشي کولای، له هغوی سره کینی د افغانستان د ازادۍ په حق له وغږېږي. یو اسیر سره یو چا چې یو بل چا ته د غلامۍ تعهد کړی د وطن یې خرڅ کړی، له هغه سره طالب راشي چې زه ازادي غواړم، دا خو هېڅ څه نه. په افکارو کې هم د یو چا چې یو څوک چې غواړي پوه شي دا دا هېڅ امکان نه لري چې غلام ته ووایي چې زه راغلی یم او ازادي غواړم، هغه به وایي زه خپله اسیر یم نو ته له ما نه څه ازادي غواړي. وراغلو د طالبانو خبرې له امریکا سره، بلې امریکا افغانستان اشغال کړی ده د خپلو اهدافو لپاره، او طالبو سره جنګېږي، یو قوي ارګان هم ده، په قطر کې دفتر لري، په ماسکو کې دعوتېږي، په پاکستان ته یې هیئت ځي، او غونډه دنیا هم خبره ده له دې نه. اندونیزیا ته هم سفر کوي، عملته هم سره راټولېږي، یو ډېر قوي مامور د امریکا ورځي سره غږېږي. نو داسې عادي خلک نه دي چې د لارې سړی لکه محقق غوندې چې یو څو نفره زرهګانې غولولي دي، هغوی یو ارګان ده، یو قوي ارګان ده د قوت له لارې غږېږي. میدان جنګ کې هم محقق دوی خو هېڅ سر نه شي جګولی زه د امریکا، هغوی په افغانستان کې مست مست ګرځي، په غرو و رغو کې جنګونه کوي. همدا اوس د امریکا دا خبر که رښتیا وي چې د امریکا استخباراتي غړي په دې تیاره کې چې راکته شوي دي او لیدلي نیولي وي او تارومار کړي وي مړه کړي وي، دا یو لویه خبره ده. دا درسته چې خساره به یې امریکا ته ډېره کمه وي، گفته یکی از دوستای ما که یک تیاری بود افتاد و دیگه دیگه امریکا به بیلیون ها دلار اونجا سرمایه گذاری کرده، مگر اگر قرار بود که طالبی را سرنگون ساخته، این موفقیت طالب نشان میده، یعنی از لحاظ اشتهاری، از لحاظ قوت در میدان جنگ برای طالب بیشتر کلان گپ هست و برای امریکا یک ضعف برای امریکا نشان میده. و بازم اگر چی میگم و مامورین استخباراتی امریکا را کشته و گروگان برده، شر گپ کلان میتونه باشه برای طالبا در امی چان زدن ها و دیگه دیگه دو رئیس یا معلم پوانتونهای امریکا را در کابل برده بودن، آسمان به زمین زدن، اینا در برابر از او صدها طالب رها کردن. ای چاله تنابای وای دیو خزی کمیس چا تخته ولی ورکو چی غی ویلی و زرلی و چه دیو خزی کمیس می ورکت بیو چا ورتو ویلی و چه بابا خوی بل کمیس ورتو واخل وی پا کمیس که نه ما ورور دا کمیس نده دا دیما دی کده کمیس دا هر چا چه وری و چه رتوی خوری دا تانه دا. نو دیغل پارا ځینې شیان نور ارزشونه ورسره تړلي دي. طالبانو که دا کار کړی ډېر یو خطرناک کار سوی دی، نو ورو ورو شاید ثابته سي، معلومه سي چې دا عسکري تیاره وه، راولېدلې ده، نفر هم پکې و، او امریکایان هم په همغه تیارو کې هغه لري
د پراشوت لري شاید راولیدلی طالبانو نیولی دا امکان لري خبره نه ده مگر دا معقب خو د عبدالله او د چټیات پرازیتونه دي چې یو د بل څنګ کې د خپلې بقا لپاره حتی دیروز یکی از دوستا تلفون کردن که ایران که همی هم از به وحدت بود و هم جمعیت جمعیتی و وحدتی ها را داده توی موقع همی آقای سلیمانی که امریکا به قتل رساند در عراق میگه همو به افغانستان سفر کردن و اینا را القا کردن که شما منافع مشترک دارین و ایران شما را سپورت میکن و امروز گردن به گردن هم تو به خرامان دیگه به یک طرز دیگه به یک دروغ دیگه اعلامیه ها پخش میدارن بله سلام علیکم سلام علیکم خطاب سر سلام و رحمت الله خیلی سر پیساتم خیده خیر و خیر خیر خیریت سال ریسه شکر سنگه ایتا تا قربان سما دیر منه نوالا لطف دیگه تیاری پا برخه کمی در طویل دا اتمن مهمه دیر مهمه تیاره ده کندوی دوی با وقت وست آوازی ها چولی ویسی ترقم تیاره ده چوک پا کمرسی وی او ممکن رښتام د طالبانو د څلور نفر ژوندي نیولي یي چې امریکا پسې ګرځي کېږي چې کوم ځای کې پیدا کړي پورته کړي او که پورته نه کړي یو معامله ورسره وکړي که نه دومره کلی ده چې پټه ساتله او دوهمه داسې ده چې دا د وایي دا د بګیلو لیډرانو په برخه کښې نه پوهېږم چې مړه جنګ دې کړی یا د چرګانو جنګ لیدلی مې ده صاحب هو لیدلی یم ده چرګ چې بګیل سو بیا به چانه اخېسته یوازې شروع ته به یې ماته چنه رښتیا وایي رښتیا وایي رښتیا نو دا خلک بګیل دي یو وارې بګیل سو کلاب تر وتښتېده اوس بیا هم بګیل دي که طالبان راشي دوی سره څوک نه غږېږي طالبان سره به دوی کته پورته وي طالبان ورته خپل پیشنهاد کوي چې دغه شاید ومني که یې نه مني بس معاملې درسره کېږي هغسې عمومي معامله د دوی د مالو د دارایي او د دوی د جنایت په برخه کښې کېږي هغه خو به محاکمې ورسره کوي هغه داسې نه کوي چې هر یو له لاسه ونیسي او هلته یې ځوړن کړي حتمن محاکمه ورسره کېږي او په دوی به د افغانستان په محاکمې کښې دوی به وشرمېږي بعد له هغه به دوی چې جزا ورکړل شي چې د عامو خلکو چې دوی محاکمې ته لاړه او دوی ته به وایي چې اوس نه تاسې خپل دفنس راولئ تاسې دوی چې خپل دفنس راولي او دوی به هېڅ دفنس نه لري او د خپل د خیانتو په مقابل کښې به دوی عامو خلکو ته به ښه والا رسوا کېږي بعد له هغه به دوی بیا به که هره جزا چې دوی ته تعینوله هماغه به ورکول کېږي دوی سره به یې هېڅ وخت حکومت طالبان حکومت نه جوړېږي او داسې که د موضوع د قومي او شیان وي هزارو کښې په زرهاو هزارې دي نو یوازې خو محقق نه ده هلته یو بل هزارې یو چین کښې چې لیاقت یې ولري کار به ورکړي نو د هزارو حقوق خو هغسې ورکول کېږي په تاجکانو کښې په زر میلیونهاو تاجکان سزا خو نه ده چې یوازې احمد شاه مسعود ورور وه هغه به د تاجکانو حق ورکړل سو که نه و بل تاجک هغه حق نه ورکول کېږي هغه خو ټول د افغانستان تابعین دي د افغانستان تابعه یې هر څوک وي په هر قوم کښېلیاقت د کار ولري هغه ته به کار ورکول کېږي مهمه نه ده دا به د قوم موضوع به خبره به نه وي اما دا خلک اوس تللي له میدانه وتلي فکر نه کوم چې که دوی هر څه هلې ځلې وکړي د دوی د هلې ځلې بې جایه دي نو دغه دوی زه څه فکر کوم نه طالب ده او نه آینده ده همدا اوس له اشرف غني سره په هغه کښې دي په رقابت کښې دي په جنجال کښې دي هماغه که جنګکیري خو اوس نشته هغه څه بلا ده مایک پامپیو که راشي بیا وایي چې دغه نقطه سر خط دغه حزب څه ورته وایي حکومت وحدت ته دوام ورکوي صاحب عبدالله رئیس د اجرایه ده او اشرف غني غوږونه په تاو کي زیاتي چیغې مه وایي ولاکه وروره یا جلسه بیا څوک وکړي یا جنجال وکړي وروره ارام دوی له خدایه دغه شی غواړي چې که دغه کار وشي چې بېرته د دوی هغه وایي هغه څه ورته وایي ویل ورته وایي له سره چار خوري اما فکر نه کوم چې دا کار د امریکا هم وکړي او بل په افغانستان کښې حوصله یې پاتې نه ده د دوی د امریکا حوصله افغانستان کښې پاتې نه ده د دوی د اعمالو په مقابل کښې ذاتي فکر نه کوم چې دغه کارونه وشي یو شی وشي او دا د انتخاباتو دا غني او دا شیان ټول دغه ته معطل دي چې دا سوله څه رقم یوه لاره جوړه شي چې غني ته یو پزه جوړه شي چې پاتې شي یا لرې شي او امریکا ته هم یوه لاره جوړه شي چې ووځي او طالبان مقصد را شي او خپل کار شروع کړي زه فکر نه کوم چې امریکا نور حوصله یې دوته وکړي او خپل پیسې په دوی خاینانو باندې مصرف کړي امریکا دومره بې عقل نه ده موږ او تاسو شل کاله څلوېښت کاله عمر پکښې تېر کړی
د دوی چې ګټې نه لکه دا سلیمانی چې تر څو چې ګټې تر اخیستلې کار یې تر واخیستې وخت یې لاړه خلاص سر وزر لاندې که مړې که دوی ته هېڅوک اهمیت نه لري تر څو چې دوی خپل مقاصد ترسره کړي بیا وزرونه سرونه یې وزرو لاندې کوي له منځ یې وړي امریکا خپله پالیسي لري همداسې ده خو داسې د امریکا همدغه خاینان راولي په چوکیو کېنۍ چې تا تورتو کې او تمثیل مقصد دی امریکا مقصدی او اوس د سلیمانی پرېښوده د دې لپاره چې د طالبانو په مقابل کې استعمال کړي د شمال ټلوالې په خوا یې ودرېږي د طالبانو په مقابل د امریکا پالیسي د طالبانو په ضد و په هغه وخت کې مثلا د عراق په مقابل کې استعمال کړي عراق د داعش په مقابل کې استعمال کړي اورګنایزیشن ورته وکړي بالکه چې هغه داعش ماته وخوړله افغانستان کې هم د دوی د دې کوم مقصد ورته نه لري سر یې وزر لاندې که عین د اسامه خبره اسامه چې تر څو چې د دوی مقصد ضرورت ورته وساتی چې ور ضرورت تېر شو لمونه یې پرې کېښوده له منځه یې ورک دغسې اوس هم دوی د افغانستان د خاینینو ته هم دوی مقصد درلوده دوی ضرورت نه درلوده چې درې لکه افغانان امریکایان وجنګي شل زره امریکایان یې بوتلل نورې درې زره له کړو له درو نه راټول کړي طالبانو سره یې وجنګول اوس یې مقصد پوره شو پوه شو چې د دې جنګ مخته نه ځي دا خلک خاینان دي راځه پرېږده هر څه چې کېږي طالبان سره لاره جوړه که دا خلک ورک دغسې اوس خپل دوی سرونه وزرونه لاندې کوي ورک کوي خدای دې وکړي همداسې شي نه انشاءالله همدغه سې به ډېره مننه ډېره ښه تبصره دې وکړه او ډېر لطف دې وکړه همداسې ده نو خدای دې وکړي چې ما خو ما دې روز یک تبصره خوبه شنیدم گفت که شاید همی ترامپ هم یگان بار هم قطای تو صده قطع بازی میگده ما آخر نگاه میکنه که باز زور آمده میدان میخوای ببره ما را در میدان میاندازه در اینجا هم وقتی گرم انتخابات شود در شطارت خود قرار بگیره شاید در امو وقت امو مشوره به ای باشه برای دونالد ترامپ که در سیاست خارجی یک دفعه بگوی که ما از افغانستان بیرون میشیم و جنگ نمیدانم دو دهه یک مصرف اضافی امریکا را در افغانستان ما با پایان رساندم و با طالبا قرارداد امضا شد و ما افغانستان را ترک گفتیم دیگه اولاد امریکایی در افغانستان به قتل نمی رسه یک رایش هم ما هست یعنی ترامپ طالب خود انتخابات ریاست جمهوری ایالات متحده امریکا در امو آغاز خود قرار داره تو گرم نشده یک سال اطوره رو میگیره که در امو موقع تصمیم گیری میرسن در او وقت شاید باز ترامپ هم تصمیم خوده یعنی یک تیوری همی است که مسئله گفتشنود و گفتگوهای قطر به تعویق انداختن و همچنان انتخابات افغانستان و اگر واقعا مسئله دموکراسی رو اینا قایم گرفتن که در افغانستان ما دموکراسی رو وارد ساختیم اون پایی دموکراسی حکومت مردم توسط مردم بر مردم است وقتی او چراغ خاموش شده ولی فعلا اول خو مردم به انتخابات نرفتن بعدا تقلب به اینا عنوان شد کمیسیون شکایات انتخاباتی و نمیدانم خود کمیسیون انتخابات و دیگه و دیگه بالاخره دیدین در چند روز خبری از انتخابات حتی در رسانه ها بیرون نمیشه که چی شد بیادرم شکایت چطور شد بررسی شد و دور دوم رفت آیا تقلب رفع شد نشد شکایت ها مرفوع شد نشد آیسته آیسته همو خبری انتخابات و کمیسیون انتخابات و کمیسیون شکایات و اینا هم به کلی ناپدید گردید دیگه حتی از او کدام کسی حرف هم تا در اخبار بیان نمی داره یک خبری آشیوی پای افتاده از بین رفته است و امریکا شاید کدام پلانی داره که
امو را همه تایلان نکردن که در شفقنی هر کدام از اینا برنده میدان و دید آقای دکتر عبدالله بیچاره او رو چیغ میزد که او بدر اگر انتخابات تا که انتخابات به پایان میرسه و رئیس جمهور معلوم میشه ما خواهی اگه امضا کرده بودیم که حکومت وحدت ملی که نیمی از او از ما بود و نیم مقرری مال ماست گفته بعضا امو تفهیم نامه امو خو برقرار است تو برخطا بود که بعدر دقیقات بعدر انتخابات هم به انجام نرسید و ما هم کار کردیم برآمدیم زدی حکومت در انتخابات قرار گرفتیم تو پشیمان بودن و شاید گفته باشد در غضب شدین خوب امونجا در ارک خود قایم نگه می داشتین تا که انتخابات یک انجامی از او معلوم می شد این حالی آیستا آیستا بار حکومت بیشتر آقای اشرف غنی به دوش داره و در این جلسات و در کنفرانس ها و اینا دیگه عبدالله خودش رش نمی سازه و میدان یک جلبه برای آقای اشرف غنی خالی مانده و آقای اشرف غنی هم معنی فعلا یعنی رئیس جمهور بر حال افغانستان هم نیست و آدم یعنی او آدم حق نداره که مقرر بسازه و عزل کنه و دیگه و دیگه یعنی همه ارگان کابینه اینا دیگه حیثیت حقوقی خود از دست داده چون انتخابات هم معلوم نیست و علاوه از او پنج سال حکومت اشرف غنی و عبدالله همی وحدت به حساب تحت وحدت ملی گماشتگان آقای جنکیری رئیس جمهور وزیر خارجه وقتی ایالات متحده او به پایان رسید پارسال در ماه جوزا دیگه بنان از چند درکی جهت شما میتونین بگوین که خود آقای اشرف غنی هم یک شخص حائز حیثیت حقوقی به حیث رئیس جمهور او هم نیست و دکتر عبدالله هم چون خلاف قانون اساسی به ارگ داخل شده بود امی رتبه قوه اجرایه بگویم یا رئیس اجرایه تفویضی بود و افتخاری به این آدم سپرده شده بود در حالی که چه افتخاری نداشت ایرا به اساس مصلحت بیرونی آمدن اینا هم لبایی گفتن نه نگفتی آدم دیگه بنان هر کدام از اینا را اگر شما ببینین یعنی حیثیت حقوقی خود از دست به کلی دادن دیگه اگه حکومتی موجود نیست بنان طالبا با کی با دیوال صحبت کنم امره ایولا یک شیشک یک دیوی نامعلوم یعنی اگر با او که حیثیت حقوقی هم می داشت اشرف غنی سالای اولی از اونها می حکومت وحدت ملی و او هم به رسمیت شناخته نشده بود توسط طالبا مگر حال فعلا که به کلی حیثیت حقوقی خود از دست داده ابدا طالب با یک هویت غیر مردمی غیر حقوقی چطور میتونه بینشینه و صحبت بداره به هر حال دیده شود دوستان عزیز همه چیزا پنهانی به پیش میره حکومت افغانستان هم یک حکومت پوشالی بی‌معناست دیده شو چی از درست میشه بله سلام علیکم بله سلام علیکم Hello Sorry I'm trying to reach Robert is this the right number Wrong number I'm so sorry You got the wrong number و هر حال دوستان عزیز لاینای ما چند تنی دیگه هم هست خود نمیخوایم دیگه شما را اذیت کنیم انشاءالله روز پنجشنبه با اخبار نو و صحبت نو تحلیل نو خدمت شما خواهیم بود گران دوستان و تاسیاری و پخدای سپارم